بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پنامه در رب عز وجل قدرمنو امید لرم چې تاسو ټول به خیر قدرمنو نن سپیشلی پروگرام زما په 5 فروری باندې چې موږ ته کشمیر دی وایو یو مې کشمیر وته موږ وایو قدرمنو په دې وس شو چې دا تاسو علم کې اضافه راشي ډیر مرګری دا سدي چې زموږ ناظرین چې هغه ته د دې پته نشته چټي خو کوي خو چې 5 فروری باندې د سټ چټي وی یاد دا پس دا ورځ باندې کې په کوم ورځ باندې قدرمنو 5 فروری په دې باندې 1990 کې قاضی حسین احمد دا قرارداد پیش کړو او په هغه ټیم کې چې نو پیپل پارټي حکومت وو بېنظیر چې وا بېنظیر بټو چې وا نو هغه وزیر اعظم و د پاکستان او پنجاب کې حکومت د نواز شریف وو دې دواړو پارټو مشترکه بیا دا قرارداد منظور کړو او 5 فروری 1990 نواخ لا تر نن ورځې پورې دا ورځ منځل کیږي 5 فروری چې په دې ورځ باندې موږ چټي وی او په دې ورځ باندې په پورا کشمیر کې او په پاکستان کې دا یو ناروی چې کشمیر بنےګا پاکستان کشمیر بنےګا پاکستان قدرمنو دا ورځ موږ په دې چټي کوو پاکستان چې دا چټي وی په 5 فروری باندې چې دا یو علامت دی او دا یو د مینې اظهار دی د کشمیریانو لپاره چې کشمیر بنےګا پاکستان دا غی سره یو میک جختی او د مینی یو علامت دی دا روز مانځل کیږي په دی وجه باندې قدرمنو په پورا جوش او خروش سره په مینه محبت سره په ټول پاکستان کې دا روز مانځل کیږي چې مونږ ټول یو یو کشمیر سره او کشمیر زموږ ای صدا ان شاء الله او دا سی بکیږي او ال هغه روز لري نه راکخیری چې مقبوضه کشمیر چې دی دا د پاکستان یو حصے کخیری ان شاء الله نو قدرمنو دا سیمه نوال دی چې هغه ته پته نشته چې دا 5 فروری باندې څه شی وي یا څه واقع شي وي یا دا چټي پساک دی نو پته به ما دی چې کشمیر دی ورته وای په دې ورځ باندې 5 فروری 1990 باندې دا قرارداد منظور شي او دا هغه ورځ نه واخلا تر نن ورځې پورې دا ورځ منځل کیږي او په دې ورځ باندې چټي وي پاکستان کې خپل قربا محمد ندیم لا کړنه په پروګرام دی یا تو کې په دې الله مسپارم الله